السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک ٹو ٹک ٹاک ریئیکشن، اور یہ ہے پارٹ 19 نمنگ اردو کے ولی لگی سر می خوگی کس مینا والو ډیر لیٹ راغله مغه پر ډیر ډیر زیات بخنه غواړم زکه چې یار استاذ کوم رو دې ځان لا گاڑی خو خول ون الحمدللہ گاڑی ځان لا واغستو اوس پتا سوای چې یار مونږ ته گاڑی خو دې نه ٹک ټاک ریئیکشن نه دلته مونږ سره ٹک ټاک ریئیکشن ګورو نو اغه د پاره گاڑی د پاره چې کوم نه پوره ډیټیل چې کوم اوګد بلاګ ته غو تاسو اپلوډ کوم فی الحال چې کوم دې راځي چې زبردست غوندې ریئیکشن دیو سم ډیر کلیپونه دیو سم مزه به کینو انجوای کی او راتلو سره کتا سه لایک نیو کړه دا ویډیو سره لایک کی او سبسکرایب خو خامخا ضروری کنه نو راځي چې ویډیو شروع کو مونږ سره ولینې کلیپ موجودی خول به تاسو ته چې ما کوم چیرو خراب شه او نو زه بس لوکل کورسی باندې کې نستمه دا چې کوم دی ریپیر کو نو زکه لوک لک مزدار ښکاری نو راځي چې مصری خانی ته دا کم زیاد یار چې دا ویډیو ګوره جی وہ جو وڑنے پہ تم لوگ لگے ہوئے تھے نا تو یہ وڑنا اس کو کہتے ہیں دکھائیں جی گر جائے گا ورزی کی بتا تھوڑے اس جو ہے اس کو کہتے ہیں اور سارے کمبخت ٹک ٹاکر اسی پہ لگے تھے وڑ گیا وڑ گیا وہ 2 کلو کا گوشت کیا بڑا ہوتا ہے وڑنا یہ ہوتا ہے یہ وڑنا ہوتے بچے ٹنگا کا نہیں جی افسوس کی بات ہے پروگرام جاری رہا ہے وڑ گیا پروگرام کو وڑ گیا زمانہ باپا سموایا کنا خبر نہیں پروگرام کی داخل ہوا ماشومان دا خبر از دکی ہاں اشکان راغلی دینا مرزا خان خانا چلم را واخل جی سے چل لے قربان زیما گلنار بی بی دی خپل نو من دوم رو گد ٹائم والے وغه سے گلنار بی بی او زنن رالم او دارام جان زمارون تے او نند سردا یو ویڈیو کوما ہاں او تاسو خی او تاسو خی دې کلنه راغې ها دا ویډیو تاسو خی دې کلنه راغې اور دینا بار بتا سو زمان ڈھنگ والے ویڈیو بانے خائیو اور آگے بتا سی لگا دا مار دا مار پشان ویڈیو بھائی اور دا اس راگ ہے اور چلو خیر دے بس پجڑے میں ڈیر سی خونے ہیں مرد خا جی مخی بھائی تا سو بس عرصہ ہو خائی وہ گو رہے دیتا بھائی غور سرا السلام علیکم وعلیکم السلام دے راغ و کلینا دے بس مونگ تا خی خیستا وہ دکانو بڑا ڈی السلام علیکم لگ دے جیسے گل پانا دے جیسے گل چاہت تے بہرحال یہ لگ داسی ویڈیو اپلوڈ کرو نا مقصد دا ہے کہ یہ لوگ ہمیں توتیا سمجھ رہے ہیں مطلب منگ توتیا گان یو نا داسی ویڈیو گانے بس دے بابا 15-20 ہزار لائک لگ رہی جی دے بابا پتی عمر کی وجہ کو دس عمر عمر دا ماشاء اللہ ماشاء اللہ اوخی تیٹھی بالکل زما خدا 23-24 سال عمر دے 80 سال کے موادو منگ بچ واڑو نو غٹ بو ودو نہ کول اس چی غٹ شو تا ودو نہ کی ولکان بو ودو نہ کی 80 سال تک اور یار تپ کار دے اس تسبیح لی لے ما تسبیح سے شوی تسبیح درود شریف وایا قبر کی خپی دی جو ڈیٹ یم ولا کھلو سجل لے پیر سے بو جمعیت په پاکای کیو ما خو چې کله د مولانا فضل الرحمن په کمپلیس کې پرې نه خود ما دا پاتې پرې خودا بس اوس کله مولانا دا خواهشي چې محمد دې زمون پاتې ترا واوري ما دا به مولانا فضل الرحمن دې راځي ترازي او ما دا به دریو خان نه نه ما دا به سلویغ ګاډي مولانا راوري او ما و خان بالالي سلویغ ګاډي ملین بے مراولی زکر دی پارٹی پلے خدا ہائے ہائے خامخ کے وائی جی انا با قرنگ جامعی کئی اما با پشتے کی نئی اما سے با مینہ محبت کئی کہ دقا نئی زدہ دقا پاچہ اس پروانکم او زدہ عمران خان پاچہ کی مخ کی مما او وسمی ما کتو کچی داد مولای پاچہ کی دے او اعلان کرے نزد خود ورد شد اعلان کم دا خبر سی وی ورز شل اعلان کو زګی ما بل لیزل کله پی ٹی آی له وړی کله زما د ملایانو پارٹی پری هو دا نو دې مولانا ته تو بس گرم نه دی ځا طالب خان امرا ولی خډیر خډ ډیر گاډی مل راشي خا ان شاء الله پټکې مړ کې بده لو بیا راځه دا و راځه بګې پکې راغله دې ما په خیال ختم ماشي کې زبردست چرته ډون سونه تماشا دا ها دې اسی مستی بعد پروگرام جاری را یا ختم نه
ته په دې کله راغلی پروګرام جاری را کې وړګې پچا خطر لېږه نه پروګرام کیدر جاری را پروګرام تو وړ گیا ما ویل کدا پچا خیږي غره ډیر خد چار چا زره کې ډیر خکر دا ولی پردو ته مشغول دي پردو ولی نه ولی دي عباس ورتا منشن کې ٹھیک شو جی عباس کو نه ټیو لګې دو دوستو کی فرمائش تا خو ټوب دی بس تو خوب کې و جوړې ها یا الله زما دې توبه یې سچ لې کې پک کیند نه السلام علیکم وعلیکم السلام حاضرین پاکستان میں ایک واحد ایسی جگہ ہے وادی سون سکے سر جس میں موج سا حسین و جمیل بنا رہتا ہے ہم تو توتی ہیں زرشاد بلبل راغل دینا مرزا خانہ خانہ جی بچپن کے بابا دے افغانان رو تاسو زمونږ د سر تاجونې ډیر زړه ته نږدې خدا کلپ چې کم دے د افغانانو باره کې دے دا صرف مزاق د پاره دی سیریس یو انلې نو انجوای کوو صحیح ده دا چې کم دی دا ما په خیال د تیرا ده دا سړی کنه حمید مجید کول له کسنه میږي او لکه چې تاسو افغان کډوال روان دي کنه نو هغه پسی وی چې کله وځي وازما مجر اور ها کلا پسی وازما مجر اور ها کلا پسی په زور د نشاړو په خپل پسی وازما وطن نګر ګبلا پسی اندوس کولا چې تیر په یاره کلا پسی بھوگو کی پور دل پین دل بچے کسی بچے کسی بچے لگا جماعت نے پغلے چوک لسکے کا روح بوسی حکمت نے کیا پاکستان لگا مانچہ روح بوسی We have a pending review from Pakistan side. Can you show me a good angle? Okay, one more frame please. Nik de kai. Lara kai. Nik de kai. Lara kai. Wadara ka. Wewe ya. Ya sanga bishi. ٹھیک په خدای د برکه دا غږ اوس کوم ورلد کپ تیر شي د انډیا ول ذکر راځو کی اخر انډیا وال بګي وختي کسان را غورزول ما په خیال بیا مغه وده کی کپڑے خو بدل بل وده کی اوس ها څه چل دی ورورا ورګه کړی چا دغه چې کومه ویډیو دا کنه دا سیریس هم دی او فنی ټایپ دی مطلب سیریس پکې ډیر دا ډیر ښه سبق دی پکې مطلب چې تاسو ویډیو چې کله کلیپ وګورئ تاسو به اندازه وشي چې یار دا سیریس ولې دی او فنی ولې دی نو تاسو راسي په خپلې ګورو راشي ښه دا پلارو ځامن په منځ کې لګیا دي مال نور پر نیچر وته پرنیچر بول اس کے پرنیچر قسم پخدے دی ٹائم کرے مات دم ویڈیو راغ لے ماوی کدا چھری گپ لگئی ٹک ٹاک ویڈیو بجوڑی کرن لکدا سی مکو الک مکو کرن کہ زرا فرینڈلی لگئی
اوس چې کوم سیریس پن شروع کی دا وګوره واقعي بتا سو لګي دی سیریس ټاپک باندې لګیا دی اچھا کم پخوا کې کیمرمن دی نور لکان دی اسی ورته ګوري لکه دایم غلط کار کړی کم پخوا کې کسان نه سی کنه پکار دی جدي دا خبرې په مس کې راتله خو دی لا ټیک ټاک ویډیو ډیر زور یو دا کیمرمن سیپتا خدا اخنی دې چې کوټه دلا کم دلا یاړو دا ترو باندې دې دې خدای دکھوئی زویرا اوپر زور لاڑ جورا بے تور اور کئی اللہ اللہ واہ واہ بخیر رحمان خبر ہے اس غرض پہ کٹو لاس واپ بیا ور کلیٹر ہے لگا شیٹرا ہی نہ کہ قدر منو دا غنی دے او پٹک ٹاک کے زان ڈیر سادہ گول یاد ہوئی خودے سادہ گول نہ دے جی مان والا راغلی ہو دے راغلے رہے موائی چھے دنہ دا پوچھو کے چھے دے واقعی سادہ دے او کنا زان راتا سے جوڑ کر رہے نو غنی خانا دیکھے رٹوڑ نا ہارٹ لوڈ کم ہی ہوئے غٹ نوٹ پہلے کدھا خو دس پرتی دس دیر قطار کیا تھا اس سمجھے تھے شملے دیکھے دٹو نونا غٹ نوٹ لگا چے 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 تو نونا زیادہ پیسے کمی لگا لگا دا ہے دے لگا ہو تو نونا زیادہ لگا پیسے پکے پانچ دانو کو کوئی کر خدا بچو نے زیادہ ہی کھلا لگا ساس دار خواتے دار دار دیر پیسے تو دار دیر پیسے دی اچھا تھا کاس ٹائم چلی نہیں ڈوٹ والے ساس پکے کمی ہو ڈوٹ خواتے نہ ساس پکے کمی ہو والے یا زبتے کمی ہو والے ما زبتے دانو کو والے مزکا ہاں چے منا پڈیر ہو لے ونی ہو شے انتان کو زو والے مزکا کتا کا پکے گنا ونی دا دیر ہو لے نا لتا ہو ہٹ ڈوٹ تے گورے لکانو دا سڑے صدا نے دا غٹ سمجھ رہے نا خا نمید لرم تاسو با پارٹ 19 خو خشیوی او پارٹ 20 بہم رازی انشاءاللہ بلے خبر ادوا چھے تاسو با بیا زین کی رازی چھے گاڑی والے بلوک نو گاڑی انشاءاللہ غستے دے انشاءاللہ لگ پکی کارم موکو نو ولوگ برازی خم ازیدار لگ با آوٹنگ توزی نو پورا ڈیٹیل ویڈیو با ہم رازی نو یوٹیوب کے منگسرا سے اگر ویڈیو بہم تاستا اپلوڈ کو ولاگ ٹائپ اینی ٹائپ ویڈیو نو راضی بھائی ان شاء اللہ اور تاستا تو ڈیر سپورٹ ہو مین دا پارا ڈیر ڈر مننا او تقریباً منگ نزدی ہو دے 100 کے تو چم سبسکرائب کرے نہیں اکثر لکان چکی می تی سبسکرائب کرے نہیں بیا ویڈیو گورے نو بہرحال سو گورے نو یو سبسکرائب ان یو سیکنڈ لگی ارے پکے کال موکو نو تیا کال چتو من نو سبسکرائب خامخاو کے ملاوی گی یو بلی ویڈیو سا رغی پر غوڑ اجازت خدای پامن.